غزل دی چې په مینه باندې پوی دی لوی واړه سبحان الله په مینه باندې پوی دی لوی واړه سبحان الله دا ښکلي ښکلي ګوره پښتانه سبحان الله مننه په مینه باندې پوی دی لوی واړه سبحان الله دا ښکلي ښکلي ګوره پښتانه سبحان الله او حیران یم په کوم تخلیق جوړ کړی یې رب حیران یم په کوم تخلیق جوړ کړی یې رب دا غټې غټې سترګې او باڼه سبحان الله مهرباني حیران یم په کوم تخلیق جوړ کړی یې رب دا غټې غټې سترګې او باڼه سبحان الله او ستا هر یو انداز لمې غزل کې ځای ورکړی ستا هر یو انداز لمې غزل کې ځای ورکړی په ترس باندې خمار خمار کاته مهرباني ستا هر یو انداز لمې غزل کې ځای ورکړی په ترس باندې خمار خمار کاته سبحان الله او څنګه په سیړون نشم په سترګو معجزه ده وطن صاحب څنګه په سیړون نشم په سترګو معجزه ده چې تللو بل وطن ته رانه زړه سبحان الله مهرباني او په یو دوه کې حیران یم یوسف مخې ته توبه په یو دوه کې حیران یم یوسف مخې ته توبه دا تورې نرۍ وروځې او دا خوله سبحان الله مهرباني په یو دوه کې حیران یم یوسف مخې ته توبه دا تورې نرۍ وروځې او دا خوله سبحان الله او سوالونه یې زما ټول اورېدل خو لیوني سوالونه یې زما ټول اورېدل خو لیوني د کس ته به یې وویل چې څه سبحان الله سوالونه یې زما ټول اورېدل خو لیوني د کس ته به یې وویل چې څه سبحان الله او زما د غزل رنگ به وي د ټولو نه جدا زما د غزل رنگ به وي د ټولو نه جدا راکړي راله خدای داسې مازغه سبحان الله مهرباني زما د غزل رنگ به وي د ټولو نه جدا راکړي راله خدای داسې مازغه سبحان الله او سوسب زه کله کله ورک شمه الله ته پکاته زه کله کله ورک شمه الله ته پکاته په لاره باندې څنګه ځلانده سبحان الله زه کله کله ورک شمه الله ته پکاته په لاره باندې څنګه ځي ړانده سبحان الله او ډېر ښکلی قدرتي ستا ثاني نشته یاره ډېر ښکلی قدرتي ستا ثاني نشته یاره څه پورې چې په سترګو کړې رانجه سبحان الله او چې وینم یې ریحان صاحب شعر ته توجه غواړم چې وینم یې زما د زړګي تنده پرې ماتېږي چې وینم یې زما د زړګي تنده پرې ماتېږي دا سرې شرابي سترګې دې اوبه سبحان الله چې وینم یې زما د زړګي تنده پرې ماتېږي دا سرې شرابي سترګې دې اوبه سبحان الله او تعریف خو ستا یاره مکمل کول ډېر ګران دی تعریف خو ستا یاره مکمل کول ډېر ګران دی دا ښکلې نرۍ پوزه او ویښته سبحان الله مهرباني تعریف خو ستا یاره مکمل کول ډېر ګران دي دا ښکلې نرۍ پوزه او ویښته سبحان الله او دلګیره دا د یار د مینې زور دی ګینې زه دلګیره دا د یار د مینې زور دی ګینې زه د خولې نه اوازونه مې چې تله سبحان الله مننه مهرباني او صدر صاحب په اجازه بل غزل هم دی کی د جنگ د بربادۍ کیسه دې ونه کړه غداره د جنگ د بربادۍ کیسه دې ونه کړه غداره د کام د تباهۍ کیسه دې ونه کړه غداره او تا خپلې
ګیلې وکړې څو لحظو کې واپس لاړې تا خپلې ګیلې وکړې څو لحظو کې واپس لاړې زما د زندګۍ کیسه دې ونه کړه غداره مننه او لا هغسې منبر باندې کړي ذکر ته د هورو لا هغسې منبر باندې کړي ذکر ته د هورو د کونډې کابلۍ کیسه دې ونه کړه غداره لا هغسې منبر باندې کړي ذکر ته د هورو د کونډې کابلۍ کیسه دې ونه کړه غداره مهرباني مننه او زما د قاتلانو سره مل یې ځکه چوپ یې زما د قاتلانو سره مل یې ځکه چوپ یې د خپلې غدارۍ کیسه دې ونه کړه غداره مننه او په خوله باندې ډېر ښه خو دوه مخی راته ښکاري په خوله باندې ډېر ښه خو دوه مخی راته ښکاري د زړه د بیمارۍ کیسه دې ونه کړه غداره مننه په خوله باندې ډېر ښه خو دوه مخی راته ښکاري د زړه د بیمارۍ کیسه دې ونه کړه غداره او عذابونه دې بیان کړل ثوابونه دې بیان کړل عذابونه دې بیان کړل ثوابونه دې بیان کړل د ساز موسیقۍ کیسه دې ونه کړه غداره مننه عذابونه دې بیان کړل ثوابونه دې بیان کړل د ساز او موسیقۍ کیسه دې ونه کړه غداره او زما په ازادۍ باندې شوغلې مخکې لاړې جلیل صاحب زما په ازادۍ باندې شوغلې مخکې لاړې د خپلې غلامۍ کیسه دې ونه کړه غداره مننه زما په ازادۍ باندې شوغلې مخکې لاړې د خپلې غلامۍ کیسه دې ونه کړه غداره مننه او زما کیسې دې هر چا ته په ډاګه باندې وکړې زما کیسې دې هر چا ته په ډاګه باندې وکړې د یار د بیروخۍ کیسه دې ونه کړه غداره او مننه او د پاکو معتبرو خاریه کې ملا جانا د پاکو معتبرو خاریه کې ملا جانا د جام او د مستۍ کیسه دې ونه کړه غداره او مننه او ګناه ده که ثواب دی بخښنه م غواړم صدر صاحب ګناه ده که ثواب دی چې څوک خوله د یار اخلي ګناه ده که ثواب دی چې څوک خوله د یار اخلي د پاکې عیاشۍ کیسه دې ونه کړه غداره او مننه او تعریف مې کوې زه دومره خبر یم خو سوځېږې تعریف مې کوې زه دومره خبر یم خو سوځېږې زما د شاعرۍ کیسه دې ونه کړه غداره مننه او آخري شعر دی چې د هجر په تیارو کې ځان له تشه او ګیره نه وې د هجر په تیارو کې ځان له تشه او ګیره نه وې دلګیره د سپوږمۍ کیسه دې ونه کړه غداره مهرباني مننه